पीछे हसी पदे खार के हुसन चरता दे। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। पिंग कैसे बनेंगे की तरफ आएंगे अभी। सबसे पहले आप लोगों ने मेरे तो उन्हें कैन मास्टर डाउनलोड करना है। डाउनलोड नहीं है तो आपको ये आपको मेरे चैनल से मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बस आपने सेलेक्ट द एस्पे रेशो पे जाना है। सेलेक्ट करने के बाद आपने 16.9 पे क्लिक करना है। तो दोस्तों ज़्यादातर मेरे जो व्यूवर्स है सबसे ज़्यादा जो पठान है उनके लिए ख़ास कर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि सबके रिक्वेस्ट बहुत आए, उनके कमेंट बहुत आ रहे थे, तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना जा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो उसके लिए तो मैं पश्तो में बोलना सही रहेगा उसके लिए। तो मनीवाल संग खैर थे टिक टाक यस उम्मीद लरम तब ठूल खैस्त होता वीडियो तब शुरू ना कर बिल्कुल अवल बतासुर कैन मास्टर ही कैन मास्टर दी ऑन को पदी की बता 16.9 की कमकारी पदी ऑप्शन पर क्लिक हुई। क्लिक करने के बाद फिर मीडिया ना राशि मीडिया राशि राशि दिल तब बकी तास यो बैकग्राउंड वाख ली बैकग्राउंड की वाख ली और भी अगर बैकग्राउंड ला तगवार की तगवार को बिल्कुल तुम अगर ड्यूरेशन की तो इस बिल्कुल ताजु अखबल अदा और कोश ते तस्वीर ताज अखबल सेटिंग पर तेजी को और कोश संग संग ताज एक दे आऊँ वह ताज भी दी की सेटिंग कोलेश दी की खुदा दा दे जवान चे लोगों ने दाशी दासी और बिल्कुल तस्वीर बिल्कुल खोले रालो ताबाद की भी था तो ले आइडियोला आइडियोला बिल्कुल आइडियो तो शेर शेरी को लगाड़ी डेर पख्ताना वरुण दागवाड़ी शीधू पर टिकटॉक मन यूट्यूब वीडियो फॉर यू तलाड़ी शीधू पर अकाउंट मन वेब ज्यादा राशि फॉलोअर्स वेश खुली वीडियो जोड़े अहम तासुल्ला फॉलोअर राजी नौ तहसी माँ सर डेर ज्यादा दादी बिल्कुल शाहजिलता بخوم وزی بز بز دلت یو دارا وخلم یو میوزیک یو شاعر چه دا شیر ڈالی کڑی دی مغبرا وخلو او منتاستو با یو سٹیٹس ویڈیو جوڑا کو اب بلکل مات بیخی دیری دی بکی کنگی را وخلو اردون پہ کشتے پختون پہ کشتے ہر ہر کلی کی پہ کشتے اچھا سن اس طرح سو وقت ما بالکل یو کم لائنز دیا گا میرا واغستو اس بدا دیا ما منگا تدے لیرکس لکو لیرکس لکو مراد تدے شیر شاعری بلکو تاسو آور اچھا سنگا کی گئی داؤگر بلکل داؤگر سن باگو جباور چہسی پہ دے خار کے حسن اس بد بالکل دے مادم کی اس بدا اور اچھی دا سوائی اور دے پتا گئے کہ دا پا مادم شو دل تبا کلک کو اور کلک لیر مانی کلک کرنے بعد وہ ٹیکس تلار شو ٹیکس میں دے والا شو تاثر کم از کم تاثر اردو کے بور اردو کے بور پمبل کی خپل ہی خپل نہیں تاثر پا پلے سٹور نہ رڑو لے شی خود دے زمان دا مشورہ دا چی بیل چی تاثر دا موبیل خپل کی بورڈ استعمال کی نہ آگے نہ ہینگ کی گئی نہ جام کی گئی نہ آگے ڈیر کا کار کی پہلے بے لیرکس پاورو بے بغیر سو لینز بولی کو چہا سی پا دے خار کی حسن چھرتا دے چہا سی پس بہم تاسو دا دا کو چہا دا دا دے چہا سی پا دے خار کی چہا سی پا دے خار کی پا دے خار کی خار کی جیسی بڑی خار کی
دلته کې تاسو ایموجی لګول شي کوم ایموجی تاسو خوخي او تاسو بدی دي کې لګول شي نو چې خار دې خار په کې مونږ دار وکړو او دلته کې تاسو ته کوم مونز عربیک پون نو لاړ شي دا تاسو ته په دې دې پلی سٹور دې دا غنم لښت تاسو باندې نت کولاو کې دین و تاسو خپل دغه راوړ دا په پیل ولا دې دا وکړي اور به وتا ته سکه اور دلته پکې ان انیمیشن ورکې شي بالکل سٹارټینګ چې کوم پوینټ دې تاسو ورکې دې کې ټایم تاسو خپل مرضی د خپل دغه نه مطابق تاسو ورکول شي دا چې به چې ته هسه په دې خار کې حسن چرته دې بالکل برابر کو سیټ کو اور داسي نور بھی کمپلیٹ کو حسن شرط دے شرط دے ایسے بھی خار کے حسن شرط دے تو بہت اچھی اور کو بالکل تاسو څنګه بیل بیل انیمیشن ورکوي هغه نو بس تاسو ویډیو کې بالکل زبردست خار کې حسن چرته دے او بالکل دې زی پور کې اور بل دې دغه ته تاسو تا آؤٹ لائن و مرکول شي بل کلر مرکول شي هر څه ورکول شي بکې دې کې بل کلر مغسه ګړ دې پکار وی سور دې خوخ وی تور دې خوخ وی هر څه دغه چې تاسو بالکل په خپل مطابق خپل دغه ورکول شي شروع دلته کې سپین کوي باندې بالکل اور سنگ کوي هسې په دې خار کې حسن چرته دی هسې بس تاسو دا ټول به داسې جوړ کړئ اور دا ویډیو ډېر غټېږي زه به دا ټول جوړ کړم تاسو ته به دغه کړم اور لاسټ کې به تاسو ته وښیم چې دا ویډیو څنګه دی تاسې تاسې دغه راغ دی ملګرو دا تاسو وګورئ زمونږ بالکل چې کومه ویډیو ده بالکل تیار شوې ده اور چې هسې په دې خار کې حسن چرته ده هسې په دې خار کې حسن چرته ده موخه پښتانه یو سکه خولي یو دا بالکل کتا سو دا ویډیو بالکل سمجھ کے راغلی یہ تاسو ته خوندر کړی یہ تاسو خپل ویډیو جوړول غواړی په هغه باره کې تاسو کوم هم هیلپ پکار کوم مرسته پکار موږ هر وخت تاسو سره حاضر یو زمونږ چې کوم چینل دی هغه تاسو هر وخت سپورټ کوي زما د چې کوم نو واتس اپ نمبر دی هغه بالکل تاسو سره په ډسکرپشن باکس کې شیر کوم بیا هم هر کله تاسو میسج کولی شئ هیله کوم مننه لرم تاسو نه چې تاسو مالا ډیر مینه راکړې ده څوارلس سوه چوده سوه چې کوم تاسو سبسکرایبر دي الحمدلله زما پوره شوې دي تاسو نه تاسو زه ډیر زیات تاسو نه زه ډیر زیات خوشحاله یم خو بیا هم نور چې کوم هم مرسته تاسو په کار وي یو شی په کار وي یو شی په سمجھ کې نه راغلی تاسو پوښتنه کولی شئ په کمنټ کې نو په دعاوو کې یاد ساتئ الله فرمان.